نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا صدق الله العظيم. سورة الفتح مدنی سورت تھی. اس سورت تا سورت فتح وی زکچے پدی سورت کے دا فتح خوشخبری ذکر دا. دا سورت مدنی سورت تی دا ہجرت نباد نازل شوی دی. اعتبار دا ترتیب قرآن سرا اتسلوی اختم دے نازل دو پلحاظ سرا یوسل یولسم دے. پدی صورت کے سلور رکوعات یوکم دیرش آیتن دی. مقی صورت پا آخرہ کی جہاد تا ترغیب بیان شو. دی صورت ابتدا کی دا جہاد تذکرہ دا یاد مکی صورت محمد پشورو کی صداقت دا قرآن کریم بیان شو چی دا مومنانو دا حقیسر ایمان زیادی دا او دا دی صورت پشورو کی دا مومنانو دا ایمان زیادی دو تذکرہ دا یاد مخی صورت پا آخرہ کی اصول کامیابی ذکر شو. دی صورت پا آخرہ کی بہم اصول کامیابی ذکر کی. صورت اول نیرکو کی اللہ رب العالمین مومنان تا دا فتح خوشخبری ورکر. پدی صورت کی دا صلح حدیبیہ تذکرہ دا. شان نزول دا دی صورت دا سے دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دزی قیدی پمیاش کے پشپگم کال ہجرت باندی یو اشبا خوب بینی چه من مکہ مکرمی تا سرد اقبل ملگرو پا اتمینان سرا داخل شو. مکہ مکرمہ کی منگ عمر اکڑا چا حلق اکو او چا قصر اکو. یعنی چا دا عمرین بعد ویخت گنجی کرل او چا وارکڑل. صحابہ کرام تا نبی علیہ السلام دا دی خوب تذکر اکڑ. صحابہ کرام دیر زیاد پا شوق و پا جذبہ کی دا مکی مکرمی دا حرم شریف راغل. چونکہ دا پیغمبر خوب وحیوین صحابہ کرام نبی علیہ السلام تا عرض اکڑ چه تاسو اسے ہم خوب قتل دی دا اللہ پاک دا طرف نو وحی نو عمری تبلال شو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً دا پنزل سو صحابہ کرام سرا مکی مکرمی تا دا عمری دا پار روان شو. کلچی مقام حدیبیت ارسیدو چدازے تقریباً شپک دیرش ملا دا مکی مکرمین بہر دی. پدیدے کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اخا کی ناستا دیر کوشش اکو لیکن نپاسی دا. نبی علیہ السلام او فرمائل حبسها حابس الفی اغزاد دا بندکڑا چکم ذات دا مکی مکرمینان دا ابرہا اتیان بن کرو. یہ دا اللہ پا حکم کیے ناستا. نبی علیہ السلام
د مکی مشرکانو ته قاصد اولېږه چې لاړ شه دې کافرانو ته ووایه موږ عمرې لزو موږ تاسو سره جنګ له نه یو راغلي لیکن د قاصد طرف نه څه واپسې جواب را نغلو نو نبی علیہ السلام صحابہ کراموں کی حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ دی اولېږه چې ته لاړ شه د کافرانو سره دا خبره وکړه عمر فاروق رضی اللہ عنہ لګا غوې سم دي ته پتر ز خدای سب دشمنی ما او بزید دي چې خبره جوړ شي نه سينه نور مران شي عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ د کافرانو سره په خواړې احسانات دي نو کې دي چې دا خبره جوړ شي او دا اجازت ملو شي عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ تا کافران اجازت ورکت لاړ شه عمره وکا تا ته اجازت ته بل چاته اجازت نشته هغه دا عمره زنه کوما چې زدي یوازې او ما سره د زما محبوب پیغمبر پسند کی تاسو ورانه کټول زو ټیک ته یوازې ماتي زنه عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ لکیسار شو دلته خبر مشهور شو چې کافران عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ شہید کړ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د حدیبیه په مقام د کیکر د اون لاندې د ټول صحابه کرامو نا د عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ په انتقام اخیستل باندې بیعت واقع ټول صحابه کرام راضی نبی علیہ السلام سره بیعت کړي اخر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پل یو لاس را واقع بل لاس سره کې غودو وای دا یو لاس میں د عثمان بن عفان سے د طرف نه د خپل ځان سره بیعت کو دې دوران کې عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سردا سردارانو د قریشو میدان تراغل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمل چنن کافران کم قسم شرطونه من سره دي من تیار حدیبیه پدی میدان کافرانو شرطونه خود یو شرط دا کی خود چې دا زد عمره نه کی خود واپس را روان کال لبتاسو عمره لرازی دریر وزیب اجازتی خپل اسلحه ځان سره راوړي ناغه پتی کو کې د ننوي هغه به بهر نه روباس او دریر وځي کې واپسی بیا ځي ډیر اجازت بني دیم شرط کې خود چې لس کاله به جنگ بندي جنگ بنه کوي لس کاله درې مې کې خود کستاسو نه کم سړی منګ لراغه منګ به نه واپس کو کتاس ته منګ سړی درغه منګ ته سړی واپس کوي یعنی کم سړی مسلمان شو درغه هغه به تاسو موږ له واپس راکړو او کم سړی تاسو موږ له راغی نعوذ بالله مرتد شو موږ به نه واپس ویل سلام به ټیک دا شرایط کې خود معاهده وشول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فل ساروی علال کو احرام یکلو کو صحابه کرام اگرچہ پدی معاہدہ باندی دیر خفم شو چمن پا حقم یو بیان کافران پا من شرطن دی لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ رب العالمین بشارت ورکو چستا پدی صلح کی فیدہ دا نبی علیہ السلام چی دا حدیبین واپس را روان شو بائی صحابہ کرام حلقو کو باجی قصر کو را روان شو پلار کی دا صورت فتح نازل شو لگی میاشت بعد پا اوم کال دا ہجرت باندی خیبر فتح شو
او نبی علیہ السلام هم په دغه ذی قعدې میاشت کې په اووم کال د هجرت باندې بیا عمرة القضا وکړه او کافرانو چې کله په اتم کال د هجرت کې خپل معاهده ماته کړه نو نبی علیہ السلام د رمضان په میاشت کې په اتم کال د هجرت په مکه مکرمه حمله وکړه او مکه مکرمه فتح معاهده کې څومره پیدا شو حدیبیه په موقع صحابه 1500 لیکن 2 کال بعد د صحابه کرام تعداد لزر زیات فتح د مکه په موقع صحابه لزر نو منس کې صدا سے غټ جنگونه نه دي شوي یو د خیبر غزا شوي دا لیکن د معاهده سره مسلمانانو ته دومره کثرت او قوت ملو دا سورت فتح پدا موقع نازل شو اللہ پاک نبی علیہ السلام تا پدی سورت کے خوشخبری اولی یو انعام داور کی چتا تا عام معافی کرنا دویم انعام داور کی چتا تا میں ختم نبوت در کردی ستان بعد ببل نبی دنیا تا نرازی نعمت دا نبوت پتا پورا شو او دریم تو استقامت پا دی دین باندی اختیاری دا انعام پتا دی او سلورم ستابد امداد او بیا مومنانو اللہ رب العالمین تسلی اطمینان ورکی چه ستاسو پدی باندی اطمینان دا ظلون رازی ستاسو ظلون بزمت انکو او بیا چکم کسان مومنان دی تا اللہ پاک پر نتیجہ بیانی چه تاسو با جنت تا داخل کو دا منافقانو دا مشرکانو نتیجہ بیانی کی چی دی با جہنم تا داخل کو او مومنان اللہ پاک تسلی ورکی چه تاسو بخبل قلت خفکی گی ما تاثر زمان لشکر دا امداد دا پارا ہم تیار او بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ پاک فضائل او صفات ورکی چه منگ شاہد تلے گلی گواہ زیر ورکو انکی یر ورکو انکی او بیا دا مومنان ذمہ دارے چه مومنان با اللہ پر رسول با ایمان نوڑی دا دی پیغمبر با امداد کی دا با عزت کی او دا مومنان بدا اللہ پاک تسبیح بیانی او بیا چکلا مومنانو بیعت کو نو پدی بند اللہ جل شانہ دا طرف امداد اعلان نو فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم انا فتحنا لک فتحا مبینا یقینا من فتح درکڑتا تا فتح کارا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبکا دفار دی چلا پاک تا تماف کراغ سو اخوا کی تیرشی بھی دی استاد لغز شاتو خطاگانو چی گناہون ندی خطاگانی دی وما تاخرو سچی رسلی ویتم نعمتو علیکا او دیم قسم انعام چلا پاک پرکو پل نعمت نبوت بتابان دی وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا تات استقامت در کا اللہ پاک بلار برابر وَيَنْصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا اللہ پاک سے امداد کئی امداد مضبوط و غالب هو الذي دا اللہ پاک غزات انزل السکینة فی قلوب المؤمنین جنازل کے اطمینان پذرند مومنانو لیزداد ایمانا مع ایمانهم دا پارا دی چی زیاد چی دا دی ایمان سرد ایمانون دا دوی یعنی ایمان قوی شی مضبوط چی وللہ جنود السماوات والارد او خاص دا اللہ پاک دا پارا لکر دا اسمانونو دزمکو دی وکان اللہ علیما حکیما او دی اللہ پاک جات علم والحکمت والا ذات لیدخل المؤمنین والمؤمنات دا پارا دی چی داخل کے اللہ پاک مومنان سڑیو مومنان زنانا جنات انداز باغن تا تجری من تاتها الانہار چی بہیگی بلاند داغید انہن نہرنا خالدین فیدا مومنان بامیشی پدی جنتن کی ویکبر عنہم سیئاتم اللہ پاک بلرکی ددوین ددوی گناہنا وکان ذالک عند اللہ فوزا عظیم وددا پنزد اللہ پاک باندے لویا کامیابی وَيُعَذِّبَ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ اللہ پاک بازابر کی مومنان منافقان سڑو قدتا والمشرکین والمشرکات ومشرکان سڑو قدتا الظانین باللہ ظن السوء چیدی گمان کی پا اللہ پاک بانے غلط گمانونا علیہم دائرت السوء
هم په دوی باندې را چاپېره کېدل د دوی بدو ورځو د بدو عذابونو د بدو ګمانونو دي وغضب الله علیهم او د الله غضب دی په دوی باندې ولعنهم او د الله لعنت دی په دې کافرانو واعد لهم جهنم الله پاک تر کړی دی د پاره جهنم وساعت مصير او دا ډېر بد ټکانه ولله جنود السماوات والارض او خاص د الله پاک د پاره لخر د اسمانونو د زمکو دي وکان الله عزیزا حکیم او د الله پاک غالب او حکمت والا ذات ان ارسلناک شاهدا ومبشرا ونذيرا یقینا منتلی گلی پیغمبر علیہ السلام گواہی ورکونکی د پیغمبرانو پاک کې د خپل امت پتاید ومبشرا نذیر ورکونکی مؤمنانو ته ونذيرا وير ورکونکی مجرمانو ته لتؤمنوا بالله ورسوله د پارا دي چې ایمان وړي په الله پاک باندې د پارا دي چې تاسو ایمان وړي په الله پاک باندې ورسول او رسول د الله پاک باندې وتعذروا تاسو امداد کی د پیغمبر وتوقروا تاسو عزت کی د پیغمبر وتسبحوه بکرة واصيلا او تاسو تسبیح د الله پاک بیان کی سارو ماقام ان الذين يبايعونك بشکا کسان اغا صحابات دی تاثر بیعت کو انما يبايعون الله یقینا دی بیعت کو اللہ پاک سرا ید اللہ فوق ایدیم لاز دا اللہ پاک دا پاس دا دوی دا لاس دی لاز دا اللہ پاک دا متشابہات ندی دا دیمان اللہ پاک دا معلوم دا منتن دا معلوم البتہ دا مخلوق دا لاسن پشان ندی فمن نکتا پس چاچمات کردا بیعت او وعدا فإنما ينكث على نفسه بس یقینا وبال دما تولو د خپل ځان باندې ومن اوفى بما عهد عليه الله او سوق دي او چاچی پرواله کو دا چې وعده کړ باغی د الله سره فسيؤتي اجرا عظيما فزرد چ الله پاک ورکی د تلوي اجرونه او ثوابونه